تسمعوا پخوانو وسوئی والغو فی ابی فیدی خبری کوئی پمارا دیکی چیزا وانو پغوگو لگی چرتا نکبیا خبر پغوگو لگی دا نیمگلو لگی دا اوہو ایدا خوی پکی بلا را وقت دا بلا ندا نا قضا خبر دا خود تا بول شوی خبر دین داوری دیزان بایی بپوا کرے چیزا سوئی نو دا وسن دی نو زی معلوم هدف پیجانا دی طریقہ بانی الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض الله پیغمبر سره جنگی نو دا سزا ده الله پیغمبر سره جنگی دا په جندا سوق دي انت به هغه څو دي چې هغه کې نه سره راکاو دا دے خدا قدر نو نشی چراکا سوکنا کی دایات بے بیماری پادشی یحاربون اللہ دا اللہ دا حکم نا خبر دا پیغمبر دا حکم نا خبر شو داگا پڑاگا داگی خلاف کی انورم دا سراتنگی پیغام کی دا سراتنگی خلاف دا پیغمبر تا خادی کی راتنگی دا سر خلاف دا پیغمبر تا پدید طریقہ مانی بیکو او دا شانتا کو معاملاتو کی مجلسونو کی یحاربون اللہ ورسولہ اپا ملکی فساد خوری دا معلوم کرن دا پیجن چی دیو پیجن مایا پا پخپل پاگا باندی لگی چی سوک پی پوشی کنا پیدل ایدے چرا حدف دادی دادے نو آگا پخپل ازان سروچت کی دادی جو ماتا ہوئی زدی کیستن نو یقینی دا کنا تا تمیر تپی پوشی بل پندے پیدلے تپی پوشی جدا زمان مرض ماتا خی دا گزاری پا ما بانی دے نو زان دا پلیتی لرے کنا مخوین دا چی سپین شی نو تا تا تجیبانی دردی دا هدف مقررول معلومول ضروری دی دا قرآن او دا وجنا عمر صاحبی رضی اللہ تعالی عنہ من لم يعرف الجاہلیہ جتوک جاہلیت نپی گری اور اپا اسلام کے ارشے دے ينقض عرى الاسلام عروة عروة ينقض عرى الاسلام عروة عروة من نشأ في الجاهلية من نشأ في الإسلام ولم يعرف الجاهلية دا اسلام یو کرائی ماتی یو حکم یو عقیدہ ختمی تو نشأ في الإسلام مسلمان رش مسلمانان کی رش ولم يعرف الجاهلية جاہلیت نپی جنی غلط عملونا چی مخی کیدا غلط عقیدہ اغا نپی جنی نو چی نپی جنی اسلام کی غرشے دی نو دا مخینا چی اغا زور جاہلیت راشی دے وداغی پا پلیتی نہیں پوا پا نقصان بے نہیں پوا او پا دی با نہیں پوا چی قرآن اغی تصویر دی نو دا دن اغا عمل شروع کی اغا بدعت بکی اغا شرکی عمل بکی و بدائی بے نہیں پوا نو یو قرآن ختم کر بلے ختم کر بلے ختم کر بلے ختم کر مثال ہوئے دی کلی کی اس دائرہ اسقاط چکنے پیجنی چدا سی جنازہ پسی کی ناشتل نہیں پیجنی کہ جنازہ نا پس سڑے کینی چلا جنازہ اس کو خمڑے خبر وائدہ وکا دے کنا نکینی بھی اصلا دانی پیجنی دروپو گردول یا اس گوڑی من پولو تشی گردول دا چل نہیں پیجنی چی دا نا چشے دے دا سمالا اولی تقریباً دا دیر شکانو چی پیدا دی نو دا غو وقت دا کار نرش وہ سارا پہ گیرو کی سپین لگی خو دا غو وقت دا کار نرش دا کسی نرش نو چنیش نو سر تصورم دا غو نشی دا سی دا غو پا دی پیگی سارا توی چی پا قوادی کلی کی دا سی کار کیا دا طریقہ وکی دا غو چی خدا دا پا کیونا نو اس کو قرآن و حدیث آغا طرف تا گردے پا خپل بابا غزی بین لگی و چی اغد دین آنا دے خبر چی دا ناروادی و قروادی اسلام کی رکشے دے اغبل دے کیولی دو چی مولی پسی دا جنازی نا پسو دعاو کا نو دے بم پدی کسب شروع کی دا کوئی خکار دے گورا مولی تو دعاو کا دا سی اوخا عمل لے دا دی پا پدی تے غنی دے پوا نو چنے دے پوا نا اغبو جدا اوخا عمل لے نا اغبو شروع کی یا قوض الاسلام میں عرواتاً عروات یا اوخا لے ختم کا بیا چیویل کی لول مولیان ناس چی پاگئی وولی دی برکاتیان خلق دے کہ پرشتی تھی نہ شرمیگی دا سے مبارک خالد ملائکی تھی نہ شرمیگی
اناستی کرتا تا کیا والله روپی راوړي هغه څه وګورئ دا ولې دا ډیریږي مړي د ثواب رسي وای بچا خو خکار دي څه زموږ د مولا خدا قسم نه کړی تاسو پورې دا یو خکار دی نو هغه بل کړی د اسلام ماته کی بل شروع کی پلان کې د شکار مولدو ډېر په عزت باندې مړ ډېر په درنوالي وساتي قدمونه شمارل نه تاسو نه پیژني چې قدمونه مړي شماري روز خو چې جنازه تیار شي جنازه تیار ده خلک په مخه کې وایي یو څه دې ته ورسي نو کاغه یو ځای کې ولې چې استاد ته आवाज وکړي چې جنازه تیار ده استاد راشي راوچت کې استاد وګړي دي چې کړي ته پټکې په دی وګو ټولې سپاده ولاړو تا په لوی احترام باندې الکه وي تشماره دارو ونشواري نو دا چر شروع کی دا قسم ورته تشماره اتیا پورا شو اتشل قدمونه پورا شي دی اوس مزای وای مردار په مخه کې په ما چې قبرستان ته شي بیا کمزور زما وای سره رسول هم نشي نو هغه چې دا چیزونه وویني چې دا کار کی دا ولي کی دي کړي لوی ثواب دی او ولي ته هم له ثواب دی په دوه په ثواب دی زموږ دی مولا کوم هغه کول کار هم کنه کوله دا هغه دا شروع کی او تعالی بل کار نه وروړه بل وروړه ویني چې په قبر باندې غلاف پروت جنډي په ضروري دي ادا قبر ادا علاقه دا مزار کې دوی دا سور شین ځو خو خارجي دلیل نه پاتې په څلور راولي دا زمونږ په دیوان هملیان نه پریدي راځي چې دا کسر شروع کو او وطن او بل کار نه ولا په دې نه بو چې دا اعمال د کفر او د بيدیني وو اخلق کول قرآن دا په صدر راغلو نو دته هغه نه معلوم جاهلیت ته نه معلوم رنګ ته خپل کاراتو د خاصه کاراتو په عمل شروع کی قبل ته دعوت نشو کړو په خپل به کې وی به زړه حکومت ذکرې اول جاهلیت په جندل غواړي جاهلیت سمانا د ناپوهي مسلمانی د ناپوهي د وخت د بيدینه د وخت اسلامو کلمه خلق ویلا منځونو روجيوي خیراتونو حجونو پکېتا اخلاقو لوز پالو زغریب مرستوا دا چدیر کمانونه پکېته وو خو سره دا اسلام چې هغه جاهلیت نه پوهه زمانه اسلام هغه کول په دې معنا باندې نبی علیہ السلام صحابیو مونږ یو کو واپس سلام نو کو چوت نو سلام نو کو نبی علیہ السلام وی ارجع فصلی فانك لم تصلی بیا راشه مونږ کته کوم نه کړه هغه بیا وکړه دریم ځل بیا وکړه په دریم ځل بیا وکړه بعضی په دریم ځل باندې چې وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم یا رسول الله ما ته وخه ما له چل نه راځي ما خدا غزا کړل هغه چې کوم ذکر راځي دې دین وی ریته موزوی دا د جاهلیت هغه موضوع نه پوهه موضوع نه ریته موزوی پیغمبر اسلام ته مونږ نه کړل نو موږ به بیا وکړو نو دا په جندل وایي چې مخکې مونږ زو خو د جاهلیت زمانه حج د جاهلیت زمانه خیرات د جاهلیت راو روزه د جاهلیت راو قربانی د جاهلیت راو دا شانته زکات خیرات د جاهلیت راو دعا د جاهلیت راو مړي په سر جاهلیت راو همدردی مواسات او غمخواری او غمزپلی قرآن سره د جاهلیت راو د جاهلیت او د اسلام په اړه کې فرق معلومات غواړي دا دې معلومیږي چې جاهلیت په پیژني تیار نه پیژني نظرانه به فرق لګي درون نه تاسو کو تیار څه شي اراره څه شي ابو خلق کوئی تیار او ته پته شي نو تیار درانه پیژندې کی اراره د تیاری نه پیژندې کی انما تعرف الاشياء تعرف باعدادها فزت پیژندې کی قرآن ہوئی ومن کل شئین خلقنا زوجائن ہر شئ میں جوڑی جوڑی پیدا کرنے دیا و نوبل پیجنے نظبل نوبل پیجنے دائرینا و زنانا اجرا دے خونسا مشکل چه نور سر روابط نے یہ پخوش کوٹا کی لگا کرنے دے اگر پیجنے چه زنانا تشید و نارینا سی ازدو پر کے پرخ پسوانی دے آنے پیجنے اچھے معاشرہ کی غشین و بلک و اوردو بانی تقلیدن بوئی چه پرخ دادے پکیتا او چې ځان نه راکړې او غوښه غار کې بیا تاسو کا نه پیژن هغه ته پته نه وي نو ازداد ضروري دي مخلوق او خالق ازداد دي خالق پیژن مخلوق به پیژن د مخلوق مقام پیژن د خالق به پیژن نو جاهلیت د کول جاهلیت پیژندل
دا د ضروري ول ضروري دي نو دا خبره صحه ده چې قران خبري کوي نو د چا سره کوي چې خبري سره کوي چا سره داغو عقاید څو داغو اعمال څو دا لري پته لګول دا ضروري ده اهم خبره دا په لارې د زکول القرآن کې په واکه واتو البيوت من ابوابها دا باب زکول وایي چې څه غلطي کوي خلک یې کړی دي هغه وجه سره هغه دا ورته ذکرې په ورته نه قرآن نه ذکرې د چنه ذکرې نه کوئی دا کار به راته نه کوي ما ته دلیل وکړه د نه کول دلیل ما ته وکړه د نه کول دلیل نه دلیل د قولی چې کول ته یې کوم نو ته دلیل بسي د نه کول دلیل نشته د نه کول دلیل سره لا اله الا الله محمد رسول الله الله ولی کہ محمد ولی صلی الله علیه وسلم الله ولی کہ پیغمبر اسلام کړی دي دا وایي بس دا دلیل دی کنه زه نه کوي چې دا ونه لیکلي الله دې ویلي پیغمبر دې لیکلي اصحابانو مجتهدین دې لیکلي دلیل دا دی ته ماته دلیل وکړه دا ولی خطا کړل الله دې خطا کړل نو دا هم خبره ده ان شاء الله سره نو ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. سورة آل عمران آیت نمبر یوصل دا زینامنو چه دوش پیتا که درش پیتا آیت تے دا اللہ دی کتاب دا قرآن دا ذکر طریقہ یا داغی اصول یا لار او ور دا هر کتاب دا زکولو خپل تا اندازی او خپل تا طریقی دا اللہ طول کتابونا او خاص قرآن عظیم دا دید زکولو طریقہ لار صدا نمامخ کیوی چه پاغ طریقی نو فائدئی پاغ طریقہ کنی نو فائدہ نی یا دیر کمی کراو زیادی او فائدہ کمی نو پاغی کی بنیادی طریقہ اولا دا پی جندل چه قرآن عظیم چه سوئی ردید مشی حالات سو الجاہلیہ دا جاہلیت پہ جندل اور در قول در خبر بانی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ قول ما پیش کرو چاگوی ینقض الاسلام عروة عروة من نشأ فی الاسلام ولم يعرف الجاہلیہ د اسلام یو حکم یو کړی به ماته ختمی با څوک چې اسلام کې لوی شوی دی هغه جاهلیت نه پیژندلې دا حالت ته نه معلوم چې خلکو با دیو څاروي ګړي ویزي یا اوخ ورشو ته په تلو باندې مړی کول مرګونه وای کول ناغو پدی سپوشی کنتم اعداء فالف بین قلوبکم دا پتوتن لئی اذا سنگیو بالدشمنانو ادیو جنگ سمیر ابن حر دا غسر پا معمولی خبر جنگن خطیو اشپک شلکار را یو جنگ چلی دا مدینه منوره کی
انصارو کی دیونی کا پاولاد کی اوس او خزرج کی نو چدا حالتا نی معلوم نا اول قرآن ندی آیت پا مطلب سپوش بیا داوتا نی معلوم چی خپل اولاد بای جینکی بای جوندی خخولی چا با پچاری علالی کری ومنهم من یغرقه چا با دریاب تا ورزولی او جوندی با ڈوبی کری ومنهم او زنی سوکاغو یرمیها من شاہق جبل چی اغا دم نور غر نو ورزولی ٹوٹے ٹوٹے بشوی نا اغا دین سخبری چی دو کی انسانیت نو شفا حفرت من النار دا پتہ تو نہ لگی اور دی آیت مطلب بانی سپوشی والعادیات ضبحا فالموریات قدحا چی او بالبانی بیس بیس حملے کولی اپا مخبشو جو کل بیلتارکا نو دمخ کی حالت معلومول غواری پدی بنیاد ماری چدا معلومول غواری چی قرآن عظیم دا چا سر خبری کئی مخاطبہ دا چا سر کئی نو چی دا چاو پی جنو نو بیا دا غو اخلاق عادات عقائد او اعمال دینی او سیاسی دا بیا پی جندر غواری او دا غیر پارا دا تاریخ گڑی پانی لٹور غواری دا جاہلیت او دا خلق دا معاشرت احوال معلومول غواری نو ډیرو عالمانو دا کار کړی دی مستقل کتابونه پرې لیکلي دي ابن العلوسی بلوغ العرب فی احوال العرب کتاب لیکلی دی او پاکستان کی نه پیدا کیږي نه پیدا شوی دی چا څخه مخکنی با اسما اردن ته سړی دی بشام نه ټلیفون کولو کتاب راوړه د جاهلیت احوال لیکلي چې خلکو وسکول زمون د تفسیر عالمانو او د تاریخ هم لیکلي خو د کارو سره کتل غواړي سړی ومر شو خدا غیوا نو مشر زوی په غیبان صادر ورغو پیدا ور زمای مایرم مور ناروی خدا کړ دا غیب کوشش داو چې د دې اخلاص وره نو دا غم په دې ګڼه کې به غلر برکېدا او د کور به وته پاوم کتله او صادر به پیواچو چې دا زما خزه ده نو سبا پروانونو نو حرمت علیکم امهاتهم بس پتہ ولګي چې دا حالت ته نه معلوم خويندې به دو په یو نکاح واغست رجمه به کړی نو تحریم دا اخواتو پتہ به تاسو ولګي دل زور تاریخ لټول واړي او زړه حالات نو انسل ته د اسلام قدر معلوم شه قرآن فهم راشي خود دین مخی چې قرآن چا سره خبری کئی دا بیان کم د دین مخی دا خبر بنیادی کوم لکه چوس میں آیت الوس زنی خبری دسی دی دا گناہ دی او کدا نیکی دی او دا بیر دی دا آدم علیہ السلام نا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پوری مشترکی دا تمام ادیان و دینوں فرق پکے تا کراغل لے نو پا کیفیت کی راغل دے طریقہ کی اصل حکم پا غیو انداز بانی چلی دل دے دا خبری ڈیری دی او قرآن و حدیث بیان کری دی چې پاره کیو حق د الله رب العالمین دی الله نعبد الا الله
دیو عنوان ذکر کړی دی چې دا زما او تاسو شریکه خبره ده. تعالوا الى کلمه سواء بیننا و بینکم. کلمین مراد دین او د کلمین مراد عقیده، د کلمین مراد مسئله. یو خبره چې زما او تاسو ورمنځ کې شریکه ده، زما یوازې نه ده بلکې شریکه ده زمونږه. د آدم علیه السلام راسي چې خلافت د زمکې د آدم علیه السلام په ذمه کړی شوی دی، نو دا نه دا مخکې هم وه خو د دې ابتدا نه وي. هغې کې نه تورات بل څه ویل دي، نه انجیل، نه قرآن، نه نور صحیفو. دا د تمام انبیاء مشترکه ده. کومه خبره ده دا الله حق الله لویل دا تمام ادیان کې شته. سورۃ مریم الانبیاء نور سورۃ کې دا مسئله ذکر کړي وان هذه امتکم امه واحده وانا ربکم فاعبدون. ستاسو د ټولو انبیاء دین یو دی، امتکم دینکم امتا واحده دین واحد. پس باندې یو دی، انا ربکم فاعبدون. زستاسو قانون سازم، ستاسو رب مدبرم اسمعون کیم. نو بس یو زما حکم ممانئی، زما د حکم مقابله کې وربل چا حکم نه. نو دا شریکه ده ټول انبیاء. حدیث کې راځي منګه معاشر الانبیاء منګ ابناء علات، منګ د یو پلار اولادی، پلارم یو دی من دیم جدا جدا دی. مطلب سره عقیده د ټول یو، عملونو کې اختلاف شته. موږ د موسی علیہ السلام دین کې او موږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دین کې یو شان نه دي. موږ ټول کې دي كانت الصلاة في الادیان كلها. امام الهند شاه ولی الله رحمه الله تعالی حجت الله کی نشاپوری وئی كانت الصلاة والصيام في الادیان كلها. موز روجه په تمام دینونو کې یو دین چې خالی نه تیر شي. نو عبادت وو، اخلاق وو، خدای تفصیلاتو کې فرق وو، اصول د ټول یو. مطلب دا چې حق د الله رب العالمین د تمام ادیانو مشترک هر پیغمبر بیان کړی دی. قرآن هم دا خبر ذکر کی تمام انبیاء ته وحی کړو ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. اعبدوا الله حکم دی الله منن ربل ځان بچ کې هر نه فرمان خبر منو هر پیغمبر دعوت کړي. دا خبره ده چې رسول الله السلام وی افضل ما قلت انا والنبيون من قبلي لا اله الا الله. غورته کې چې ما زمانه مخکې پیغمبرانو ویلي دي هغه لا اله الا الله کلمه ده. اوس کې سره پیغمبر تل کی آدم دی علیہ السلام، که ادریس دی، که شیش دی، که نوح دی، هود دی، صالح دی، ابراہیم دی، لوط دی، اسحاق دی، یعقوب دی علیہم السلام تر خاتم النبیین پوری. نو دا ټول د لا اله الا الله شارحین دي. هر پیغمبر خپل دور کې دا شرح کړی ده د خپل قوم په جوابانه دا غوړ په کولو لپاره. دا مسله د ټولو شریک حق د الله. حدیث کی دا ابو داود، ترمذی او نسائی کی
دو مليان روانو ناغیو بلتوی اذهب بنا الى هذا النبي زجدی پیغمبر للاشو ناغوتوی مویا لا تقل نبی نبی مویا تا لو سمعك لكانت له 4 اعین کواوری جدی ملامت پیغمبر ویلی دی نو دے ور خوشالین سلور سترگی شیطا نبی علیہ السلام لراغلوی تپوس کوئی وی کئی الآیات التسع ویتشے دے نو رسول علیہ السلام بیان شروع کو نہ یا خبر بیان کی چاگد تمام وعدیان مشترکی اول بیان کر حق دا اللہ دا اللہ صاحب ایشین شریک ہوئی دویم بیان کلا لا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق دا شرطنوی مسئلے نو چنہ بیان کی نو آخر کی بھائی وعلیکم خاصتا الیہود اللہ تعالی فی الصد تاسو لیوان دا حکم دا چی خالی پرد کی با عبادت کوئی زیادہ بن کوئی نو دا مخ کی نحا پا تمام آدیانو کشتے الآیات التسع دا آدم علیہ السلام نرواح تروسا پوری تر قیامتا پوری قرآن دا حوالا زی پا زی مانی ذکر کری دا نا حق دا اللہ سورہ بنی اسرائیل کی ہوئی نوح علیہ السلام وی کان عبدا شکورا نو دا خبر ذکر کی اللہ تتخذو من دونی وکیلا موسیٰ تمیلو علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام کتاب کی میلو لا تتخذو من دونی وکیلا معنی صدا لا الہ الا اللہ ذموار دا خیر و شر واقدار دا عزت و ذلت دا صحت و سقم دا دولت مندی و دا غریبی سوار اللہ نا بلچوک ذموار نو نگرائی بلچہ زغط شینشتے یو اللہ دے لا تتخذو من دونی وکیلا معنی سو لا الہ الا اللہ قرآن دا تورات حوالہ ورکڑی دا دا موسیٰ علیہ السلام حوالے ورکڑی دا درشان تا قرآن دام ذکر کی ام لم ینبأ بما صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا اللہ تذر وازرة وزر اخرى سورة النجم کی ہوئی دا ابراہیم دا صحیح پتہ و تنشتی علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام دا کتابونو پتہ و تنشتی چی دا خبر پاگی کیویل شو کما خبر دا خبر دا اللہ تذرو وازرتن وزر اخرى نشو چطولے پان بوج یو بوجو چطا ان کے ربل نپلار دزوی نزوی دپلار نہ اولاد دخپل پلار مور نہ پلار مور دخپل اولاد دا پخپل پل سر دے پل پل پیٹے بوچتی اور دا قولی کیوں میرے شو دا قانون قرآن ذکر کرے نبی علیہ السلام لسرے آگئے ویدا دے سرے ویدا می زوی دے حقا تیرز زوی می دے پیغمبر علیہ السلام ہوئی لا یجنی علیک دے چیز گناہ کی پتہ نہ دے تجھ سے کیا پتہ نہ دے یعنی سبب شے اولا نہیں دے پخپر سر سکی پتہ نہیں سابی کتا پخپر سر سکے نو دیتا نہیں سابی پختانوی کنا وی خرطا چاہے مبارک شزوی دیو شو وی مبارکی ناخلم خپل بار بوری اخپل بورم خپل بار بوری اخپل بوری پلار بخپل باروڑی اولاد بخپل باروڑی قیامت مسئلہ دا دا پختانو متلونا دا عربانو خود پختو دا خبرکم دا پختانو متلونا تقریبا طول دا قرآن و حدیث متن جوڑ دی خو چی پی نپیگی نو جو ندی جوڑنو چی پی نپیگی نو نپیگی وی خوی الخبی دا نوع لساری نشتی نو حدیث دے کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قول الحق و الا فسکت خوی الخبی سیوایا لیگی آیا
او که صحیح نشي ویلې نو بیا چې صحیح نشي ویلې نو د بدر نو ویل خلی کنه د نو ویل ساره بیا نشته او الا فسکت چې صحیح نشي نو چپ وکې نه کنه که صحیح نو جائز او مباح خبرې کوي نو بیا په تا ته فائدہ نه راځي نو څه نو راځي کوي بیا دا نه چپ خي دې ته قوانین نور وی پښتانوي د خپل صادق سره پیوګدي کا قرآن دا ذکر کی لا تجعل يدك مغلولة الى عنقك ولا تبسطها كل البسط لاس دې مغوړه کنه چې د څادر نه خپینوزي لاس دې نوزي د څادر مناسب معنا صدا اسراف مکوا تقتير مکوا والذين اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وبين كان بين ذلك قواما دا مين دي راټینګه دا شنو مثالونه نو قرآن دا مسله ذکر کړي لا تزروا وازره وزر اخرى نه پاتیدا نو په عمل کې خو شرط داري چې دې به کې سبب نه ګرځیدل سبب شو په خپل ځان په سره واسطه دا د تمام ادیانو شریکه خبره دا شانته د تمام ادیانو شریکه خبره ده سورۃ الاعلى اخر کې وایي ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى دا خبر چیتو قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى کامیاب دیا غطوک تذکا چپا چکزان پاقید و عمل وذکر اسم ربی یاد کی نم دا اللہ نبل ایک کیو دا اللہ نم یاد کی فصلنا بیا تعظیمو کی دا اللہ پخلو و پوجد باریم پا تعظیمونو عدبونو کی موز انتہائی تعظیم و عدب دی دخلے دی دا وجود دی پا پاک ضرور کی پاک تنا پاک ازمکا باندی او مخ پا خبرہ باندی نو دا خبری ستاسو دا دین یوازی ندی ادا دے سرا دنیا رستو کی دا دین مقابلہ کی دا دین مقابلہ کی دنیا رستو کی نو دا خبرہ دا دا کامیابی دا دا تاستو یوازی نیم ان هذا لفي الصحف الاولى دا پمخکنو کتابونو کیو خاص بیا صحف ابراہیم و موسیٰ کتابنا دے ابراہیم و موسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نم ذکر خاص کئی کہ رسول علیہ السلام دے ابراہیم علیہ السلام و داغن رستو چکم قانون مقرر انداغی دے تکمیل لپار راغل لے قانون دے تورات پنم دنیا تراغل لے تورات موسیٰ علیہ السلام اللہ ورکرو موسیٰ علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام نسو کی دے پا دیو جوان دے شپاگم نسیر دارا موسیٰ دا عمران زوئے عمران دا یسحر دا قاحس دا لاوا دا یعقوب دا اسحاق دا ابراہیم علیہ الصلوات و تسلیمات زوئے دے اغا قانون تکمیل لدار آغل دے قرآن دا دیو جنا حوالہ دا تورات ورکی چکر رسول اللہ السلام مانی اعتراض کرو چتو ازا حنیفم ملت دا ابراہیم بانیم و غمانم دا تخطاوائی پا ملت دا ابراہیم کی اوخ او پی وقت اوخ او پی دا اوخ دا حرامو او تی رواگانی نو قرآن چا جواب ذکر کرے نو حوالے دا تورات ورکر دا کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل على نفسه من قبل ان تنزل التورات دا تورات دراتلو نمخ یعقوب منکڑی دین کی نو سورت علی عمران سلورم سپارہ دویم قدر میتے سلورمی سپارے قل فاتوا بالتوراة فاتلوها ان کنتم صادقین
اوسم تورات راوی نو وای کدو حرمت پکې د واقعي د پړو نشته حواله د کتاب ورکی په دې معنا باندې قرآن دغه د تکمیل لپاره راغلی نو دین مکمل شو ا د تکمیل د قرآن د دین سماوی اوله پوری مشروعیت د جهاد دی قوانین حقوقهم و مشروعیت د جهاد د جهاد مشروعیت ولی وکړو په دې وجبانی جهاد مشروع کو بلکې فرض مقرر کو چې د تورات دراتلو مخکې چې څو قومونه دنیا کې تیر شوي دي د پیغمبر خلاف کړی دی الله په آسماني عذاب تباہ کړی دی په چا چغه وختلی شوی ده چا باندې کاڼي ورولې شوي دي چا باندې هوا چا باندې مرګ چپه کړی شوی څوک په دریاب منډلی شوي دي ډوب کړی شوي دي لکه فرعونیان نو سماوي عذابونه پرې راغلي دي د تورات دراتلو نه پس یعنی د موسی علیه السلام د پیغمبري ژوند د نیمایي نه پس څلېښ کاله خوا هلته تېر کړو مصر کې د مصریانو سره فرعونیانو سره د دغه نه پس چې حکم د هجرت شو هجرت مقدمه د فرض کولو د جهاد رسول الله سلام چې هجرت نو کړي نو جهاد نو چې د 14 کال باندې هجرت وکړو د کور نه ووت د مکې د ښار نه بهر قدر وو چې اجازه راغله اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله على نصرهم لقدیر اجازه او جهاد دا په دغه شپه باندې نو چې مدینه ته کله ورسېد نو بیا حکم وکړو قاتلوهم وسره جنگيږي الذين يقاتلونكم قاتلوا الذين يقاتلونكم جنگيږي دا سره چې تاسو سره جنگيږي څو قیود سره جهاد فرض کو هجرت پیش خیمه ده او هجرت اولنې قدم دی جهاد طرف ته موسی علیہ السلام چې هجرت وکړو نو جهاد په الله مقرر کړ او حکم وکړ موسی علیہ السلام ته قوم ته دی وایي ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين دې پاکي خاور راشي سستيږي مو په شامل د جهاد نه نو موسی علیہ السلام د جون دوه مې کې تورات راغی او تورات کې قانون د قتال فی سبیل الله راغی جهاد راغی دا پرون ماوی کنه چې د دین بنیاد کتاب د الله قانون مقرر کړی د الله د دې قانون شرع د هر چا کار نه دی د شرح الله خپل طرف نه معلم استاد مقرری نو داغه په ځای راځي نو معلم ضروری دی معلم لا متعلم پکار دی چې متعلم نه نه چاته وای خي چې متعلمي کتابي معلمي متعلمي نو چې زه نشته نو چاته وای خي نو دل دې پکار دی هغه د مدرسې په نومي هغه د جمعات په نومي هغه د درسګاه په نومي هغه اصلي او کمرې کوټي په نومي خو چې معلومي زیاده غري نو خلک به تر دې کیږي ځکه ماوی چې په مصر کې جمعتونه بند کړو نو موسی او هارون علیهم السلام ته الله امر کوي تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة مصر کې په مختلفو ځایونو کې ځایونه مقرر کړي کوټه مقرر کړي کورونه کمرې د الله د دین د دعوت او د تبلیغ او د تعلیم او تعلم لپاره وجعلوا بيوتكم قبلة نم دی پید مدرسی نہیں نم دی پید جماعت نہیں خواهدہ سے معظم گانے لگا قبلہ کعبہ حدیث کی راضی سنگ چمنگتا دشپے ستوری زلیگی او منگا غیمو اپا غزلیدو کے فرق دے یا دروازی سپوگمے انورینو پاس دنیا کی نو تشے منگنینو چې عرش ته کرسی دا لوح دی او بل څه جنتونه دی او دا څه پته نه لري استوري چې څومره ځلیږي هغه په
مناسب نو دا شانت دا دنیا هم دا یو قوره دا یو پاندوس دا هم دی پدی بانی و مبادشتی دا دنیا برا طول تیارا دا نل لیکی لکه اسمان کی جسم تشینی نو دا شانت دی دنیا برا تشینل لیکی بید آغا زیوننا چه پاگه که دا اللہ دا دین آوازو کتی جمعات مدرسات دا قرآن و حدیث درسگاہ اگر کا سفر جوڑ لے یا غد خاور جوڑ لے خدا پاس زلیگی فرشتی دائی دی لکه چمگل نوار دی اسپوکمائی رو دی فرشتی داو من شرار اللہ دیادو دے دے یا جماعت تی مدرسہ دے ابل سے خدا اللہ دیادو دے دے سنچ پاغران آگانو کے فرق دے نو دا شانتا دا دی زیورو پر آگانو کے برا فرق دے څومره زیات درس پکېږي څومره زیات د دین کار پکېږي څومره زیات د الله عبادت او تعظیم پکېږي هغه زیات ځلیږي لکه د نور دا غینه کم دی هغه لکه د سپوږمۍ دا غینه کم لکه نور ستوري ډېر کم دی هغه معمولي ستوری چې په نظر باندې سړي ته راځي دا ښکاري دا ځایونه الله ته معظم دي حدیث کې دا مرادي پیغمبر علیه السلام وایي شر البقاع اسواقها د دنیا په مخ ناکار او بدتر زیونه خرچون زیونه دي مارکیټونه دکانونه ورټي خیر البقاع مساجدها غوره ټوکړي د زمکه په مخ باندې جمعتونه دي د الله دی زیونه دي چې الله یاد کوي غوړوالي او جلاله اگر کاغه په پرخه جوړ دي کاچا جوړ دي او د غوړوالي او جلاله چې پاره کې د الله یاد کیږي نو څلورم نمبر باندې بیا ماوی مرکز د بیان مرکز د تعلیم پارون چی دی کی دا څلورو کتاب معلم متعلم مقام د تعلم نو پنځم نمبر د دې دشمنی ټول دنیا کوي نو بیا ولا محافظ پکار دی محافظ سره اسلحه جهاد دی ولا په دې معنی ذکر کړی دي لفسدت الارض لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض عالم برباد شي جهاد ته ذکر حدیث کې ذروه السنام ویلي دي ذروه السنام الجهاد فی سبیل الله د اسلام سر چې ټول اسلام حفاظت نه کیږي هغه جهاد فی سبیل الله دی نو چې کله راشو نو په دې معنا باندې د دې د حفاظت لپاره jihad وکړو نو هجرت نه پس موسی علیه السلام باندې قوم باندې jihad کړو ا jihad سره د قوم عزت راځي نو آسمانی عذاب الله باندې ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر سورة قصص دویم نیمه چې شروع کیږي نو هغه کې آیت دا ذکر کړي وی موسی علیہ کتاب ورکو پس تاغه نه چې مخکانه پیړۍ می تباہ کړی اهلکنا القرون الاولى مخکانه می تباہ کړی عالمان د تفسیر وی عالمان د تاریخ وی چې موسی علیہ السلام الله کتاب ورکو نو دا غینه پس په دنیا باندې په قوم باندې عمومي عذاب سماوي الله منع کړی نه راغله یو خو فکری راشي په تزیه باندې راشي په یوتن راشي په شروطن راشي قرآن قوم باندې عذاب آسمانی غیبی چې ټول قوم په یو ځل ختم کی دا الله باندې کړی دی ولې منع کو جهاد مقرر کنه وستان لاسمات کی زړه ته ته وایي په خپل راس باندې کفر به ختم شي کفر به مرغوب شي ور خطا وشي نو بیا به کفر نه کوي نو استاغون زو سور شي بیگانه نو جهاد په دې معنی مقرر کړي نو قرآن د دې وجه نه حواله د تورات شریف ور کوي چې تورات سره د تکمیل دویمه درجه چې هغه د حفاظت او د قتال او هغه الله نو قرآن د دې په تو نورم تکمیل کو هغه څوک پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی قرآن داوی الجهاد ماض الى یوم القیامه جهاد بتر قیامت کله چې جهاد پر خو دین به ختمي مسلمان به ذلیل کیږي نبی علیہ السلام وی
ابو بکر صدیق اول خطبه کې ویلو ما ترك قوم الجهاد في سبيل الله الا ذلوا یو قوم جهاد د دین د الله لپاره نه کړی لیکن ذلیل کیږي او چې پرې هو نو ذلیل شي ځکه قرآن تکمیل کوي نو قرآن دا ذکر کړو ترسو پوری بجنگیږي وي حتا تضع الحرب اوزارها سورہ محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم آیت دارا رستے دا جہاد مسئلہ کی حتی تضع الحرب اوزارها جنگی گئے اسرت آغی چی جنگ والا پند جنگ سامان کی دی سولو یا مسلمان شیعہ صلحو کی اما مسلم او مسالم یا با مسلمی مولون کے یا با مسالمی دا سرا لاربا دا تپرینی نو پستا جو اصلا کہ تراغ وقت پر بجنگی گی دا نشوی تر قیامت و جنگی گی مطلب داو نو تکمیلیو کو دا مسئلی تکمیلیو کو نبی علیہ السلام پا دے قول قربانی بعثتو بالسیف بین یدی الساعة حتی یعبد اللہ وحده د توری سره د وصلې سره د جنگ سره لګل شم تراغی چې دیو الله حکم منل شروع شي دنیا کې قانون دبل چا حکم دبل چون نه وشو د نبی اسلام دن کې دا فیصله پوره شوې ده نه ده پوره شي دا د امت فریضه پاتې ده اوس زجه په کوم کار لګل شم وي چې ما په خپل جون کې څوک حکم وکړو دا نور امت تاسو ته پاتې ده ائتموا بي وليأتم بكم من خلفكم